رنگین او بیرنگه خبرونه قدرمن دغه د متخصص صاحب تاسو خپل وینئ متخصص صاحب په وال کې خو تو ته بیخي ښه راغلاست وایم چې موږ بلنه د ومنله موږ سټوډیو ته راغلي متخصص صاحب هر څه ما یوې پوښتنې ته چې پیسې خوږې دي که عزت خوږ ده ګران اول خو ستاسو ښه راغلاست ته زه هم وایم چې ډېر زیاته مننه خوشحاله اوسئ قربان دې شمه زه ستاسو په خدمت کې یم همیشه موږ باندې غږ کوئ موږ به تاسو ته راځو او بیا ستاسو د پوښتنې په ځواب کې وایم چې تاسو ویل چې پیسې خوږې دي او که عزت زه وایم چې په دې باندې ډېرې څېړنې شوې دي څېړنو ثابته کړې ده چې د پیسو نه عزت خوږ دی مننه کومه نو بیا ولې داسې نه خلک که خیر وي رشوت وخولي خیانت کو که خیر وي د ولس سره جفا کو که خیر وي د خلکو په سترګو کې خوره ورچوي د خپل ځون که خیر وي بې عزته کړی دې ته پوره باید څه شی وکړی ګرانه دا یو ډول وایروس دی چې په انګلیسي کې ورته خېټه پایټینګ وایي خېټه پایټینګ یعنې خېټه ستروي او شړپنوي چې شړپېږي داسې خوځېږي که نه او بل لاتینۍ ژبه کې ورته ماغزهګیر وایي چې په مغزو کې تشویشات اچوي دا ځینې خلک چې په وظیفو باندې په لوړو کرسیو باندې ناست وي او خیانت او غلا هم کوي او د ملک سره جفا هم کوي دوی داسې فکر کوي چې که چېرته زه د وظیفې نه لرې شم نو بیا به نعوذ بالله رزق به راباندې ودرېږي نو دوی بیا هم نعوذ بالله چې د الله تعالی نه ناامیده شوي دي ځکه د غلا کوي خیانت کوي او ځان بې عزته کوي مننه کومه که چیرې یو سړی په دا رقم تمرزین دی وخته شو عملي شو باید سړی چې ریډ بول انرژي باید وچیښي ځکه چې په تلویزیونو کې بیخي اسمان ترې نه جوړ کړی دی ریډ بول یعنې انرژي دو انرژي ده خو قدرمن هغه انرژي به وي هغه ځنه خلک یې وچیښي وشه چې څرګ یې وچیښي خو یا به سره پلال شي یا به که خیر وي په غوته جګېږي هیله همدغه ده چې تاسې دغه انرژۍ نه استفاده وکړئ متخصص صاحب که چیرې د داسې خلک پولتس رای سړي په سر درد شي ځکه سړی دغه شی برداشت کولی نه شي کومې ګولۍ دي چې سړی یې وچوي د دې دپاره ډسپلین ګولۍ مهم شی دی ډسپلین ګولۍ چې کومې د سر درد کنټرولوي ډسپلین ګولۍ ډسپلین ګولۍ خو ځنه داسې خلک دي چې نوم یې ځنه ویر شي که چیرې یو سړی ډاکټر ته ورغی دا پوښتنه یې ځنه وکړه چې موږ ته ډسپلین ګولۍ یعنې نوم یې ځنه ویر شو باید سړی ډاکټر ته څه ووایي چې کومې ګولۍ نو باید سړی د دواخانې والا ته ووایي که نه چې ډاکټر صاحب ما ته هغه ګولۍ راکړه چې په اوبو کې بده ورځ کوي چا په اوبو کې بده ورځ کو